الرحمن الرحيم درنو ورونو او خويندو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته من د احساس د دې مهنت کشو زحمت کشو اخوارکه خو رزکارانو سره د هرات ولایت د ګلران بسوري د بوتان په کلی کې او دا کلی هم د زندجان بسوري سره نښته ده په دې اساس باندې په دې زلزله کې د دې خلکو کورونه هم وران شوی دي او دې خلکو ته ډیره شدیده صدمه رسیدلې نو موږ د احساس مؤسسې لخوا 180 کورنیو ته دلته کومک راوړی ده چې تاسې وینئ وریجې دي غوړي دي اکثره خوراکي مواد پکې دي نو موږ به انشاءالله ستاسې مرستې لکه څنګه چې اوس دلته موږ د خپلو هیوادوالو مرستې رسولي دي ستاسې مرستې به په شفافیت او نظم سره دغو زلزله ځپلو هیوادوالو ته رارسوو د خپلو مرستو د وخت په وخت رسولو لپاره د خپلو مرستو د منظم ویش لپاره د خپلو مرستو په شفافیت باندې د ویش لپاره احساس خیریه موسسه انتخاب کړي احساس خیریه موسسه ستاسې او د دې زلزله ځپلو هیوادوالو فقیرو هیوادوالو نسمنو هیوادوالو تر منځ د پله بڼه لري السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.